بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، د رازار آفیشل پښتو شاعرۍ د چینل نه سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ګرانو ملګرو، ژوند د اول نه تر اخره خړپوسې او مخ په وړاندې د تلو هلې ځلې دي. د انساني سماج هلې ځلې چې د ګېډه ګېډۍ نه لږ بره شي نو کردار، رویو او خصلتونو ته لاړې شي. په انساني خصلتونو کې د ټولو نه اول د ذکر وړ خصلت وفا ده، او چې عکس ته وګوري نو جفا ده. وفا او جفا حتمی طور څنګه پیژندای شي؟ دا ډېر ګران کار دی، خو بنده چې د مجاز په ځمکه خپله قصه په خپله کوي نو بس هغه وفادار دی، او دا قصه چې بل څوک وکړي نو بې وفا دی. شاید هر بنده په خپله کوټنۍ یا ډومین کې وفادار دی، او د هغه سره د خپل دریځ، عمل او خصلت جواز هم شته، خو د بل په نیز هغه بې وفا یا جفاکار ثابتول آسان کار دی. لازمه نه ده چې د وفا کم معیار ماته صحیح ښکاري ته هم په هغې معیار قایل شي، ځکه په هر دور، هر سماج او هر دماغ کې د وفا یو خپل مینار، او بیا د هغې مینار په سر خپل د کلتور یو قندیل بلیږي، او د هغې دور او دایرې عوامي مزاج د هغه قندیل نه د پتنګ غوندې توافونه کوي. د وفا او جفا یو تصور د فلمي او ډرامایي اثر نه هم راسخ شوی دی، خو هغه اکثر سرسری، جذباتي او د شور د حده پورې دی. د کردار یا تاثیر رنګ پکې ډیر کم او غیر منطقي، ځکه هډو نور په دې موضوع بحث نه کوي. د وفا او جفا یو کلاسیکي معیار هم شته چې د هغې تعلق د بیان نه زیات د ایمان سره دی. دا د چا په مخ کې د اظهار یا ثبوت د پاره نه وي، بلکې د خپل ځان سره یو داسې سلوک دی چې د جان او مال پروا پکې ختمیږي. وفا د کردار هغه رنګ دی چې بنده پکې د خپل ضمیر په مخ کې اوچتې سترګې ولاړ، او که سترګې نم هم شي نو شونډې همیشه مسکی وي. وفا ته به چرته هم د وفا د بدل یا د بې وفا د بېروخۍ په تناظر کې نه ګوري، بلکې دې ته همیشه د ځان نه د لوی وفادار په آینه کې ګوري. ګرانو ملګرو، وفا چرته هم د بې وفا نه ګیله نه کوي، بلکې وفاداري خو د جفا په ضد نور خوندونه او نور رنګونه پیدا کوي. وفا د بې وفا نه د انتقام قصه نه ده، بلکې د بې وفا سره اوچت سلوک اصل وفاداري ده. په لنډو دا ویم چې وفا د بل امتحان نه دی، بلکې د ځان سپارل دی. وفا چرته هم دا نه وایي چې ته زما او زما به اوسې، بلکې وفا خو په اصل کې د قربانۍ دویم شکل دی، او همیشه دا وایي چې زه ستا یم او تر ابده به یم. ډېره مننه. ناوې د ژوند سنبالوم په فریبونو باندې، ناوې د ژوند سنبالوم په فریبونو باندې، هوس غلومه په ښکلا د امیدونو باندې، او باور مې ستا په خندا نشي زه په سترګو وینم، باور مې ستا په خندا نشي زه په سترګو وینم، مسافر لوټ شو په درشل د منزلونو باندې. د بې وسۍ سیلاب په مخه ټول دردونه یوړو، د بې وسۍ سیلاب په مخه ټول دردونه یوړو، غیرت مې بیا مالګې دوړی په پرهرونو باندې، او د خوار تقدیر په توره غوس مې د تدبیر زخمونه، د خوار تقدیر په توره غوس مې د تدبیر زخمونه، کله رغیږي د امید په ټکورونو باندې. او مونږ د یو کشتۍ سواری خو منزل جدا دی، مونږ د یو کشتۍ سواری خو منزل جدا دی، یقیني نه راتلو زما په دلیلونو باندې. او تیرې به ختم شي فضله وارخطا چې نشي،
تیاری به ختم شي فضله وارخطا چې نشي د سبا نمر راښکاره شوی دی په غرونو باندې او ناوې د ژوند سنبالوم په فریبونو باندې هوس غولومه په ښکلا د امیدونو باندې هوس غولومه په ښکلا د امیدونو باندې